السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د سپیشلی الله تعالی په نامه بیا هم خوشحاله یم چې اوس بیا تاسو په چوپړ کې حاضرې غما او مضمون په نوم د سوداګریزي اړیکې ستاسو خدمت ته وړاندې کوم. بیا هم نن د تیر درس په شان مونږه امال خپل لومړی سپرکی کیو یا په لومړی فصل کې او زموږ لومړی فصل لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ هغه د سوداګریزو اړیکو بنسټونو په حق لباندې ده. که ستاسو یاد وي زموږ تیره جلسه هغه کې مونږ او تاسو په حق له دغې اړیکو تعریفات ولوستل او د علماو لخوا چې کوم تعریفونه وړاندې شوي ول هغه مو په تفصیلي شکل سره وړاندې کړل. بیا راغلو خپل اهمیت د دغې په اړیکو لپاره چې دا ولې دومره مهم دي او ولې باید ولوستل شي. د هغې نه بعد راغلو مونږ دې ته چې کله مدیریت کې مونږ خپل وظایف ترسره کړو که په هغه هر ډول وظیفه وي، که هغه د پلان ګذاري وي، که هغه د تنظیمول یعنی سازماندهي موضوع وي، یا هغه د رهبری موضوع وي، یا د کنټرولینګ موضوع وي، نو هلته زموږ او ستاسو اړیکې ډېرې زیاتې مهمې دي. او یو ساده موډل هم مونږ او تاسو د اړیکو ول درلود. په نننۍ جلسه کې مونږه بحث هغه د خپله د دغې اړیکو په پروسې ده یا د اړیکو په بهیر باندې ده. او دا د اړیکو پروسه د کوم کوم عناصرو څخه تشکیل شوې ده دغه به انشاءالله تاسو ته واضح شي. لکه څنګه چې تاسو دلته په سلایډ کې ګورئ مونږه دغه د اړیکو پروسه تاسو ته داسې په ګراف کې وړاندې کړې ده. خپله که چیرته مونږه پروسه تعریف کو یا پروسه واضح کو، هدف له پروسې څه ده؟ هدف له پروسې دا ده کله چې مونږ او تاسو یو کار په سیستماتیک شکل سره ترسره کوو او یو نتیجه ترلاسه کوو نو دې ته مونږ او تاسو د پروسې نوم ورکوو. یعنی په دې معنی کله چې تاسو غواړئ چې یو نتیجه ترلاسه کړئ تاسو باید هر پړاو د هغه تولید یا هغه د آوټپوټ یا هغه د نتیجې باید تاسو تای کړئ او د هغې نه بعد تاسو په دې توانیږئ چې تاسو هغه نتیجه ترلاسه کړئ. نو د ارتباطات او د اړیکو موضوع هم همدغسې ده. که چیرته په دې مابین کې یو عنصر هم مراعت نشي نو دغه پروسه مختل کیږي او اړیکې نه نیول کیږي. نو راځو دغه د اړیکو پروسه د کوم ځینه شروع کیږي. لکه څنګه چې تاسو ګورئ په لومړي قدم کې ذهني فکر ده. دا په څه معنی ذهني فکر؟ هدف له ذهني فکر څخه دا ده مخکې له دې چې مونږ وارد دې اړیکو شو، د هر اړیکه نیونکي یا د هر پیغام لیږدونکي په ذهن کې یو فکر شته چې د څه شي په هکله باندې هغه شخص غږیږي، څه غواړي چې جانب مقابل ته وړاندې کړي. نو اول هغه خپل ځان سره یو ذهني فکر لري. کله چې دغه ذهني فکر لري چې د کوم موضوع یا د کوم شي په اړه باندې بحث ولري یا هغه وړاندې کړي نو هغه فکر ته دا یو عیني بڼه ورکوي، یعنی هغه خپل ځان سره یو عیني مفهوم خلق کوي، کریئیټ کوي چې کومه موضوع وړاندې کیږي هغه د ده سره یو تصویر پیدا کړي. کله چې ذهن کې د یو موضوع په هکله باندې تصویر پیدا شو هغه مونږ غواړو چې انکوډ کو، یعنی هغه لپاره مونږ غواړو چې رمز ورکو، کوډینګ وکړو. هغه رمز څه رقم ورکول کیږي؟ هغه تصویر اوس راځم زه ستاسو په مخ کې هغه د الفاظو په شکل کې تاسو ته وړاندې کوم. نو ما سره خو تصویر شته، یو عیني مفهوم زه لرم او ما سره فکر هم شته چې څه حق لباندې زه غږیږم، اما اوس کوم الفاظ چې زه تاسو ته وړاندې کوم دا مخکې له مخکې زه په ذهن کې انکوډ کوم یا انکوډ کیږي، یعنی هغه ته رمز ورکول کیږي. کله چې انکوډ شول پس له هغې د پیغام په شکل سره تر پیغام اخیستونکي پورې رسیږي. نو کله چې دغه پیغام ولیږدول شو، یعنی لیک نه هدف زموږ هغه د سینډینګ آف د میسج ده، یا میسج یا پیغام سینډ کول دي، روانول دي، انتقالول دي. کله چې پیغام لاړ جانب مقابل ته ورسېده اخیستونکي ته، هغه له انکوډینګ حالت نه وځي په ډیکوډینګ باندې تبدیلیږي.
یعنی په دې معنی هلته رمز وستل کیږي، یعنی کوم کلمات چې زما لخلې نستاسو تر ذهن پورې در رسیږي هغه بیرته ستاسو په ذهن کې هغه ډیکوټ کیږي. هغه حالت چې رامنځته شو پس لدی هغه کلمات ته چې ستاسو ذهن کې راغلی دي تاسو هغه نه رمز ایسته که هغه لپاره تاسو یو مفهوم کریئټ کوئ، هغه ته تاسو یو شکل ورکوئ، هغه ته تاسو یو تصویر ورکوئ، یو بڼه ورکوئ چې ستاسو په ذهن کې د هغه تصویر را ایجاد شي. پس له هغې چې تصویر را ایجاد شو هلته ده چې تاسو یو فیډبک ورکوئ یا هغه پیغام ورکوئ چې بلې هو ستاسو پیغام په واضح شکل سره په کامل شکل سره تر ما پورې راورسېده. نو دغه هغه پروسه ده چې مونږ په اړیکو کې چې کوو ترسره کوو یا ترسره کیږي. اوس راځو د دغه اړیکو هر یو عنصر په جدا جدا سره چې کوو واضح کوو او تشریح کوو. ذهني فکر د چا لخوا ترسره کیږي؟ ذهني فکر اصلا چې ترسره کیږي دا د لګونکي لخوا ترسره کیږي. د چا لخوا؟ د لګونکي لخوا ترسره کیږي. څوک چې پیغام لیږي او پیغام لیږونکی څوک ده؟ سینډر آف د میسج یا د میسج لیږدونکی ده، خپله سرچینه ده. د دې لپاره چې مونږ پیغام په ښه شکل سره ولیږدو زه په حیث د پیغام لیږونکی تاسو لیدونکو ته، نو کله چې زه پیغام لیږم باید زه کوم نقاط مراعات کړم، کوم نقاط په خپل نظر کې وساتم تر څو زما پیغام په ښه شکل سره تاسو پورې ورسیږي. اول، کله چې پیغام ورکوونکی یا لیږونکی غواړي چې پیغام ولیږي باید اول په دې پوه شي چې هدف د ده څه ده. موخه باید ښکاره او روښانه وي تر څو تاسو په موخې باندې پوه نه شئ، تر څو تاسو په دې پوه نه شئ چې څه پاکله باندې تاسو بحث لرئ، خبرې کوئ، نو تاسو په هیڅ وخت کې هم پیغام په درست شکل سره نه شئ وړاندې کولای. نو موخه مهم ده چې ولې تاسو پیغام وړاندې کوئ او پیغام څه ده. دوم، د پیغام د ښه درک کولو لپاره د پیغام اخیستونکي اړتیا پیژندنه. زه تاسو ته پیغام وړاندې کوم اما کله چې زه پیغام وړاندې کوم یا هر پیغام وړاندې کوونکی باید په دې پوه شي چې اړتیا د پیغام اخیستونکي څه ده، هغه څه ته اړتیا لري مطابق د فهم د جانب مقابل یا د هغه پیغام اخیستونکي. مونږ هغوی لپاره پیغام چې کو وړاندې کو، که چیرته مونږ پیغام اخیستونکی په خپل نظر کې ونه ساتو نو مونږ ښه شکل سره اړیکې نشو ساتلی. دریم، افکار او ارزښتونه باید د اخیستونکي له کچې سره سم په رم سنبال شي. زه چې کله تاسو ته غږیږم هغه ستاسو یا هر هغه پیغام لیږونکی چې پیغام اخیستونکي ته بحث کوي یا خبرې کوي د هغه فکر د هغه ارزښتونه باید په نظر کې وساتل شي او پس له هغې پیغام جانب مقابل ته وړاندې شي. باید یو غوره کانال غوره شي د پیغام د لیک لپاره. کانال چې ده یا چینل چې مونږ ورته وایي دا هغه وسیله ده چې د هغې په واسطه باندې مونږ دغه پیغام تر اخیستونکي پورې چیکو تر غوږو پورې رسوو. اوس زه تاسو سره په ارتباط کې یم، دلته زمونږ او ستاسو تر مابین هغه چینلز آف کمیونیکیشن چې ده یا هغه د پیغام کانال چې ده دغه خپله دغه میډیا ده چې د دغې له طریقه تاسو زما آواز اوري او زما آواز تر تاسو پورې در رسیږي. نو ستاسو د کانال ستاسو تلیفون کېدای شي، کانال خپله تلویزیون کېدای شي، یعنی د هغې له طریقه چې کله تاسو هر هغه وسیله چې د هغې له طریقه مونږ تاسو کړی شو چې پیغام جانب مقابل ته وړاندې کړو. دغه فیس ټو فیس مخامخ د دوو کسو تر مابین کانال د هغه ټول 15 واړه حواس دي، یعنی په سترګو یې ګوري، د هغه غوږ غږ اوري، د هغه حرکات ګوري، د اندام وجود، یعنی دغلته د هغه ټول حواس درکوي او هغه د هغې لپاره کانال تشکیل. بل، له اخیستونکي نه د پیغام په اړه ځواب یا غبرګون ترلاسه کول ډیر زیات مهم دي اما دا همیشه امکان نه لري. ولې په امکان نه لري؟ بعضې وختو کې تاسو مستقیم فیډبک نشئ درلودلی. داسې فکر وکړئ چې یو اړخیز اړیکه ده لکه دا اوس چې زموږ ستاسو تر مابین ده، دلته کوم ځواب یا غبرګون شتون نه لري، دلته صرف و صرف پیغام لیږونکی
په ارتباط کې ده او پیغام اخیستونکی صرف د هغه پیام یا پیغام اوري او د خپل ځان نه کوم خبرګون نشي تر سره کولای. نو دا هغه نقاط دي کله چې تاسو غواړئ چې پیغام جانب مقابل ته ولیږئ نو دغه موضوعات باید پکې مراعات کړئ. بل موضوع، باید پیغام جوړ شي. پیغام خپله څه شی ده؟ پیغام هر هغه هدف یا هر هغه موخه دی یو شخص چې په هغه اکله باندې خپل پیغام لیږونکی پیغام اخیستونکي ته وړاندې کوي، د هغه نظر شو، د هغه احساسات شو، د هغه عقاید شو، دغه ټول ستاسو پیام ده یا پیغام یا میسج ده. په میسج یا پیام کې دوه شیانو ته تاسو باید متوجه شئ چې یو انکوډینګ ده او یو ډیکوډینګ ده. یو رمز ورکول دي او یو رمز پرانستل دي. همیشه انکوډینګ یا رمز ورکول دا د لیکدونکي لخوا ترسره کیږي. انکوډینګ یا رمز ورکول د چا لخوا ترسره کیږي؟ رمز ورکول صرف او صرف د لیکدونکي لخوا ترسره کیږي. اما رمز پرانستل صرف و صرف هغه دی پیغام اخیستون کی لخوا تر سره کیږي. رمز سرقم ورکول کیږي. کسته سو یاد وی په هغه پروسه کې چې مونږ ویل، کله چې مونږ یو عینی مفهوم په خپل ذهن کې خلق نو بیا هغه لپاره رمز ورکو. دا کوم کلمات چې زه تاسو ته وړاندې کوم دغه کلمات مخکې له مخکې زمونږ په ذهنونو کې انکوډ کیږي، د لپاره رمز ورکول کیږي تر څو یو مفهوم خلق کی. تر څو چې تاسو مفهوم په ذهن کې ونه لرئ او د هغې لپاره درست رمز گذاری ونه کوي، ستاسو هغه پیغام درست کوم معنا نه خلق کوي. نو د دې لپاره چې معنا خلق شي تاسو باید خپل پیغام ته رمز ورکړئ. نو رمز پرانستل څه رقم دی؟ کله چې پیغام د پیغام اخیستونکي لخوا ترلاسه شو، هغه پیغام رمز پرانیزي. یعنی هغه رمز چې ورکول شوی، کوم کوډ چې ورکړل شوی، هغه چې پرانستل شو، هماغه مفهوم، هماغه نظر چې د پیغام لیږدونکي لخوا ترسره شو، په هماغه حالت سره باید د پیغام اخیستونکي لخوا چه شي؟ درک شي. کانال یا د جریان لاره یا چینل څه شی ده؟ په ساده الفاظو سره کله چې مونږ د کانال یا چینل نه بحث کوو، هر هغه وسیله چې د هغې په واسطه باندې مونږ خپل پیغام د پیغام اخیستونکي تر پورې ورسوو یا هغې ته انتقالو، عبارت له چینل یا کانال څخه. مثلا اوس که چیرته مونږ او تاسو وګورو د تلیفون له طریقه، تلیفون یو چینل یا په حیث یو کانال خدمت کوي چې کله د پیغام ورکونکي لخوا تر پیغام اخیستونکو پورې د هغه آواز په هماغه تلیفون له طریقه چې کوم امواج دي د هغې له طریقه تر پیغام اخیستونکو پورې رسیږي. او کله چې مخامخ ارتباطات یا اړیکې برقراریږي، خپله دغه هوا پایس یو چینل وظیفه ترسره کوي او په دې کې هغه 15 واړه حواسه د افراد او اشخاصو په حیث د چینل ایفای وظیفه کوي. دغه ټول هغه موضوعاتو چې مونږ او تاسو به حق لدی پروسه د دغې اړیکو بحثو کې تر دې دمه پورې، حالانکه مونږ نور عناصر هم لرو چې تر اوسه پورې پاتې دي او په هغې اکله باندې به انشاءالله ستاسو په آینده جلسه کې بحث به وشي. نو که چیرته مونږ او تاسو د نننۍ درس جمبندي ترسره کړو، مونږ صرف او صرف په دوه عمده موضوعاتو باندې بحث وکړو چې دغه دوه عمده موضوعات ستاسو هماغه پروسه چې تاسو په ډایګرام کې وکتله، هغه مکمل پروسه هغه ستاسو د اړیکو پروسه ده چې دغه اړیکو پروسه بیا په نوم هر یو جدا جدا مونږ تاسو واضح او تشریح کوو چې کوم عناصر دغه خپل اړیکې یا ارتباطات تشکیلوي. کوم عناصر دي؟ د هغه عناصر له جملې څخه بعضې وختونو کې دغه دوه
عنصر دا هم په هیڅ جدا یو عنصر دی ستاسو د اړیکو د پروسې ګڼل کیږي او دا مهم دی او دا شامل دی ستاسو په پروسې کې او بعض وختو کې ستاسو د پیغام لاندې دغه موضوع راوړي نو که چیرته مونږ تاسو دغه خپل پروسه تر اوسه پورې چې ویلې نمونه ولیکو نو په دغه شکل سره مونږ نمونه لیکلی شو اول کې دا لیکدونکی ده دوم حالت کې چې دا رمز ورکول دی یا هماغه ستاسو انکوډینګو رمز ورکول په دریم حالت کې ستاسو پیغام ده یعنی کله چې تاسو انکوډ کو میسج تاسو انتقالوئ په پیغام هم چې هغه که پیغام باید د چینل یا د کانال له طریقه باندې هغه څه شي ورسیږي د هغې نه بعد نور څومره عناصر دي انشاءالله ستاسو په راتلونکي جلسو کې به هغې باندې مونږ تاسو بحث ولرو نو الله پاک دې وکړي چې تر دې دمه پورې تاسو د دغې درس نه په ښه شکل سره استفاده کړې وي او کوم مسئله او موضوعات چې مونږ تاسو په دغې موضوع کې تاسو ته وړاندې کړل تاسو پرې پوه شوي یاستئ ستاسو د لا بریا او په هیله ښه وخت د الله په امان